السلام علیکم مینوال امید لارم چې تاسو به ټول روغ جوړ بوئ. د پاکستان مشهور اداکار سنگر نادیا ګل د نیلم ګل د لیو چا ډېر بې دردۍ سره قتل کړی دی او دای اخر ولې قتل کړی دی او د داخل کومه ګناه وه؟ ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ، چینل نو نوي سبسکرایب کړئ، مهربان وکړئ تاسو زموږ عمده چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلې نشان وښایئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. مینه والو په سوشل میډیا باندې هم دغه خبره ډېره سخت شیر کیږي او ویل کیږي چې یعنې د نادیا ګل او د نیلم ګل ډلې خپل یو ورور دی چې هغه چا ډېر سخت بې دردۍ سره قتل کړی دی او دا یې اخر ولې قتل کړی دی. د دا اخر کومه ګناه وه؟ خو مینهوالو په سوشل میډیا باندې چې موږ ټول معلومات وکړو، د نیلم ګل سره خپله موږ رابطه وشوله، د نادیا ګل سره مو شوله، خو هغوی ویلې چې نه داسې څه خبر خو نشته دی چې یعنې زموږ ورور یا قتل شوی دی. زموږ کې ورور دی هغه موږ دلته کې په بخل ټاون کې په اوسیږي، خو تر خپلو بچو سره دی، هغه ته څه داسې څه تکلیف نشته دی چې یعنی یا مړ شوی دی یا چا وجلی دی، او هغه چا سره څه ذاتي څه دښمني هم نشته دی، نو اخر چا به په څه باندې قتل کوو. او مینهوالو دا دوه خبره داده په سوشل میډیا باندې داسې خبرات شروع، خو ما غوښتل زموږ مقصد دا چې خپلو مینهوالو سره شریکه کړو چې یعنې دا دوه خبره ده، د نادیا ګل د نیلم ګل دلی ورور ته چا تر اوسه پورې څه نه دي ویلي، ژوندی دی په خپل کور کې دی، خپلو بچو سره دی. مینهوالو زموږ د سره زه مننه کوو، زموږ ویډیو تر اخره پورې وکتله. زموږ د سره نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې. د نوي معلومات دپاره د سه زموږ سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلې نشان وښایئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.